اسلامي ادا هر سستا دل اسو شو بس نورم ټارچر کا د داغ بلار بم کوي خبره بدل جان ژوند دي او غذا مونږ د سپلای بزنس سمبالي او یا به زه د خپل قدر بدله واخلم مونږ کپن پلاس ګرځو نم د ځان پرواشتا او نم د بل وایا دا چاینیز به کم ځای ملو شي دی به سبا له ما پسې کلب ته راځي فاینل ډیل تاسو کینه زه ګورم چې څوک دي یو مسئله دا او هغه دا چې زما یو دوه میلمانه کلب ته را روان دي او کیدای شي هغوی ما سره په خبره کې روان شي دا تمانچه ځان سره کړه چې کله درته زه آواز وکړم نو ته به را وځې او دا تمانچه به هغوی ته ونیسې دا ولې څه مسئله ده او زه به ورسره کوم څه ته به هیڅ هم نه کړې بس په هغوی به تمانچه راوړې چې هغوی سروانې ونه کړي او باقي ما پولیس سره خبره کړې ده هغوی به ورپسې ځان رو رسوي وایا ته تیار یې دیتا او بس کوشش به وکړم خو زه به کم ځای یم ته دننه کمره کې پټه شه بس چې زه درته آواز وکړم بیا به ته راوځې اسلامیا اوس وایا اسلحه کم ځای پرته ده مونږ به ورشو پخپله به یې وصول کړو خو ته راته لوکیشن وښایه زه به درته ځای وښیم خو لومبۍ زما پیسې تاسو خو تش راغلی یې نه پیسې کم دي لومبۍ چې مونږ اسلحه روباسو او هغه چیک کړو نو بیا به د پیسو خبرې کوو نه رورې داسې خو نه کېږي ډیل لومبۍ په دې ځای پوره پیسې کېده بیا به درته اسلحه وښیم ګوره اسلامیا دا شعر وانوه ما زه نن دلته کیسو لا نه یم راغلی ما سره م دومره په زول ټایم نشته چې تاسو سره یې خراب کړم چې ډیل نه شی کولی نو لاړ شی دې دی نه که ته په خبره نه پوهېږې ځان مرګ ته تیار کړه اسلامیا خو تا په ما خطا ډزم وکړو نو ته به د دې ځای نه ژوندی نه وځې په سړیتوب تمانچه ښکته کړه او په ارام کښېنه اسلامیا بس دا خبره ختموم درې پورې به ویم خو اسلحه دې راته ونه خوله نو بس لاړې دو تین درز غو بل غو شورو دی ورزو پی نسا دی که غو دازه موشوی نه دازه مونگ چنگ نده پریده چه دوانو مارن خپلو کیو جنگی گی زمونگ دوانو طرف تا سنوکسان نشتا تٹیکی آو زٹیکیم چه پولیس والی را نگلل دسه پولیس او ده کم زی پولیس بچه دره وڑو اسلامیه تٹیکی آو شکر ده تٹیکیم خود تاسو پا کمکاتا که لیت شوی تاسو تا خماوی دی با گرب تاراوی بس اسلامیه خپا نشی لار او دشو مونگ لگ لیت شو تاسو چی لیت راغ لین اوز پا دی مرو سرسکم کنه دا با موس ما پسی لیکی ملو نو تبی غمش اسلامیه دل تا دو سوک را غلی نو او نت تاسو سوک ویشتی دی دی دوال بسار لنا لیکی پراتی سوک پرواساتی تاسو زیو دا مونگ تا پریده مونگ بی سنبال کو تا خو ما وی ته به ډز نه کې صرف تماچه به پیرا واړې بیا تا غي ولي وشتل بس زو یاري د ما وی اس نه پتا ډز کی بس خپه نشي کو زمانه سه غلطي شوي نه سم نشتا بس ورشه دا او یو سور و دې رستو کا
دا خد توری چی تا جیل لر اخلاس شوی کنی منگا خستا دا پارا دیر پریشانو آو بس دا اسلامی دا وجه را پری خودم کنی داغی را دی ما تا ٹک نخ کاره دی خسنگ دا اسلامی دا وجه دی تور خو آغا پسین خطیو وی دیستا دا وجه جیل تکو نا اسلامی خو زر اخلاس کلم ما تا اپسروی وی اسلامی را غلیو دبس خدای چې تلاغلی نول بغولو اسلامیا ما تاسو راغپلش پټیره پټمیزی کړی وا زه درناغي د پاره ما بي غواړم بیا به تاسو نه کوم دا سوچ پدې هغه ټایم کړو نو خبا وا یو خو په خلکو اسم قیامتي او ستاسو په ځان پریان راولې تو خو ٹھیکی کنا سو نقصان خو بنی شوی زه بالکل ٹھیکی ام ما تا اس نقصان نه دی شوی دا اسلمی بدر لما جوان دی خخ کړو کو تا تا سو نقصان ام در رسیدلیو دا سی سم نشتا او زوم اغه د مرگ نه بچ کړم غلطی زما و چې ما ډز کو تا دا اسلمی د بچ کولو د پاره ډز سره کو پری د چې مردار کړو دا خبرې پریک دا خو ما تا ته دا وی چې ما اسلحه معلومه کړه او اغه بز تا ته او خیم خو په یو شرط او وای سو شرط دی تب خاموشی سره اسلحه برآمد کی او دا اسلمی دا کیس به ختم کی دا غنه به مکمل وړي دا ولی ته دا اسلمی دا پارامات سپارش ولی کی ولی هغه ستاسو لکه زی جوړ کو سو نه دا سم نشتا خو هغه په ما دومره اعتبار کو اوس دا غل نور دوک نشم ور کولی تا چې سغختل هغه به تاته ملو شي نور ته دا اسلمی نه وړه زه ټیک ته دی بار کې بم سوچ کو اوس تر از چې تا ور سوم کوړتا قبر رو کنه او دین اسلحه رو باسه دیگه ده سیبه چه سنگ ستاسو خوخی اسلحا او د دې کارټوس یو یوش مارے او بیا یې صحیح طریقې سره گاڑی کې واچوي تو
راغلی او راغلم اسلحه در تملوش وکنا او شکر دی ټول اسلحه سلامت پرتا دا دا ټول ستاد مهنت وجدا زب ستاد انعام د پاره مخ کی خبره کوم نه زما انعام نه دی پکار بس ما چې در تسویلی او تو مغو کا اسلحه واخلو دی خار نوزا ټیک ته زب هم دغه سیو کم خو ما تا ته یو ډیره ضروری خبره کوله او آغا خبره دادا چیز تا سر دیر زیاده مینه کم خو ما تا تا ویلی نشو نند دی خوشحاله پا موکز تا پروپوز کم ما سر وادو کز با دی دیر خوشحاله ساتم تا زما دا پلار پزی زتا سر واده نشم کولی تاسو تا به زمان خجی نیمیلوشی لکه زما شک سیو خطو ستاز لکه اسلامی زی جوڑ کرده زکا خوی تا بچ کول گواره تا چی دل تا سمیشن لراغلی ویغا پورشو او ما در لخپل کارو کو بسوس تا زمان خلاسی او زستانا بریا ته ځان چرته غیب کا او توری او لیو ته موایا چې او تور ودل دی نه غیب شي نو سه به کلب چې به خوشي وي هغه به چاته بریدو دا غیم تنظیم به وکم خو تا ته چې ما سوې تا غوکا دګ دنه کا چې څنګه ستاسو خوخی